پلنکلی کې نخره وکړلې لومړی خو په شلور نړیوال جام کې خو ځلې دو تر هغه وروسته په لسور ځلی کې هم خیستلو بنندارې ته وړاندې کړلې او حتی لوبډلې وکړې شو چې د لسور ځلو بو اتلولي هم تر لاسه کړي واقعا د نجیب زدران چې سومه سینه وشي به هم کمه ده خو تر هغه وروسته نو موړې لنکا پریمیر لیگ ته لاړلو هغه ته هم پنځوسې تر سره کړل واقعا نو موړې خیستلو بنندارې ته وړاندې کړل کرکټ سارون کې وایي نجیب زدران باید افغانستان کرکټ لوبډلې د شلور ځلو لوبډلې مشر وټاکل شي خو ځینې بیا په دې اندي چې د نو موړې ټاکل کېدل به د نو موړې توبه نه لا خراب کړي تر اوسه پورې معلومه نه ده چې کرکټ بورډ به نوموړي ته د شلور ځلو لوبډل مشري وسپاري او کنه د کرکټ مینهوالو تاسو فکر کوئ چې د افغانستان کرکټ بورډ ته په کار ده تر څو نجیب زدران ته د شلور ځلو لوبډل مشري وسپاري او کنه خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ زدران د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د شلور ځلو لوبو مرستیا لوبډل مشر دی وروسته له هغې چې محمد نبي ساحل باندې نیوکې زیاتې شوې چې نوموړی باید د شلور ځلو لوبو لوبډل مشر استعفا ورکړي او داسې خبرونه خپاره شوي دي چې ممکن نجیب زدران ته لوبډل مشر وسپارل شي ځینې بیا وایي نه د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ګوګلي ماسټر راشد ارمان به د شلور ځلو لوبو لوبډل مشر وټاکل شي ځینې بیا په دې اندي وایي چې نجیب زدران ته باید لوبډل مشر ونه سپارل شي لوبډل مشر باید رحمان الله ګربز ته ورکول شي تر اوسه پورې معلومه نه ده چې کوم لوبغاړي ته به لوبډل مشر وسپارل شي خو ممکن په راتلونکو ورځو کې نوی لوبډل مشر اعلان شي کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.